ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا قرآن کریم دا تفسیر پا دی مبارک دورکی منگ پرون ابتدا دا سورة الفاتحہ کڑی وا دا سورة الفاتحہ فضائل او دا غیب بارکی باز معلومات اگر بین شیو بیا منگ دا استعاذی وضاحتم کڑی وا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم داغي ترجمة أو بعض خبري چه داغي سر تعلق ساتي رب العزة وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استعاذة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم توي ترجمة فناني سمبا الله پوري دا شيطان رتلي شوينا دا فائده دا كي الشيطان دا عربي پا لغت كي مشتق ته يعني وستشوه ده دا شطننا شطن او پا دي كي معنى دا لريوالي پرت ده نو دا شيطان دا طبيعت لري ده دا انسانان و دا طبيعت نزكو تا شيطان ولي كي او دا غشان ده لري ده دا هر خير نه دا دي فسق دلسة دا الله دنا فرماني دلسة دي لري دي دا هر خيرنا ذكا دتا شيطان ولكي او بيدا خبر يدا كي چي دا شيطان صرف دتا نوي لكي چي دا پا دي پيريانو كي ديو دي دا الله نا فرمانا دي نا علماء وي وي هر غسوك چی سرکشی کئی که آغا پا انسانانو کی دے که آغا پا پیریانو کی دے او که آغا پا زناورو کی دے آغا تا شیطان ویلے کی چی سرکشش زناورو کم دا سی کنی چی آغا بیاد انسان پا قابو کی نرازی ناغا تم بیا شیطان ویلے کی ولی ہو تا شیطان ویلے کی ای سرکشی دلاز آغا زناور دے آغا بارک خدا نہیں شو جی خیر نلری دے خو دے سرکش ہے دے لگی دلہ سو تو شیطان ویلے کی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ اللہوی دا ہر پیغمبر سر دا ہر پیغمبر دا پار دشمنان شتی پا شیطانانو کی پیریانو انسانان مانا دا چی شیطانان پا انسانانو کیم شتی صرف پا پیریانو کی ندی او یو حدیث کی دیس رازی امام احمد روڑے دے فاغی کی داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر غفاری تاوی وی یا ابا ذر اے ابو ذر تعوذ باللہ من شیاطین الانس والجن وی اے ابو ذر پناہ گوارا پا اللہ پوری یا پنانی سا پا اللہ پوری دا انسانانو او دا پیریانو دا شیطانانو ابو ذر وی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی چی اولی الانسی شیطین ولی پا انسانانو کی شیطانانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعم اوی خب زناورو کی پا دی دلیل لی
لکه حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې د حدیث او دم د ابو ذر غفاری رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې یقطع الصلاه المراه والحمار والكلب الاسود چې کله څوک مونځ کوي او د ده مخې ته ښځه تېره شي یا خر تېر شي او یا تور سپی دې سره مونځ ماتېږي وی ما ورته وی چې یا رسول الله نو دا تور سپی درې څه مته وشو چې دا تور رنګ والی که سپین رنګ والی که خړ رنګ والی که سور رنګ والی زیړ رنګ والی نو دا تور ولې وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې الکلب الاسود شیطان دا تور سپی چې دی دا څه دی دا شیطان دی ها من الشیطان الرجیم الرجیم معنی رټلی شوی مرجوم مطرود دیکه کړی شوی د هر خیر نه دی لرې کړی شوی او دی رټلی شوی دی دی دیکه کړی شوی دی دی ویستلی شوی دی د اسمانونو نه او ویستلی شوی دی او رټلی شوی دی دیکه کړی شوی دی د جنتونو نه او دغه شان د هر خیر نه نو ځکه دته ویلی کیږي الشیطان الرجیم رټلی شوی الله سبحانه وتعالى القرآن كي بلزي كده خبره كده ده وحفظناها من كل شيطان الرجيم من دي اسمانون حفاظة الله كده ده ده هر رتلي شوي شيطاننا ده غينا بعد بيا بسملة ده البسملة بسملة ستوي بسم الله الرحمن الرحيم تده ده عرب عددته چه دي كلا جملة مختصر كينو اغيلا سي مختصر ده غينا يوصول تكي روالي ونمو لكيه ده نوس بار بار چې سړی وي چې بسم الله الرحمن الرحیم معنه دا ده دې مسله دا ده خبره اوږدېږي نو لنډ دې ته وایي البسمله بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله شروع کوم چې زیات رحم کوونکی همیشه مهربان دی یا خاص په امداد د نوم د الله شروع کوم چې عام مهربانه خاص رحم کوونکی دی دیکې چې هره ترجمه کې هغه صحیح ده او تفصیل به انشاءالله دې هر څه په خپله خپل ذکر راځي بسم الله الرحمن الرحیم دې ته څه ویلی کیږي بسمله اول دا فایده یاد کوي چې آیه د بسم الله د هر صورت آیت ته كان ده مستقل آيات دي فدي كده علماء يوجد اختلاف دي زي بس براجح قول ذكر كم چه دلائل وبرنا كم مضبوط كاري آغا ده چه ده بسملا ده هر صورت با اوله كي ده زل مستقل يو آيات دي ده صورت ننه دي لك هر صورت چه تشورو كي با اوله كي بسم الله رجي ده بسم الله ده دي روان صورت آيات ندي بلکه ده زل مستقل یو آیت ته فایده ده دی سده ده ده هر صورت سر پا دی نازل شوی ده چه ده دی دوانو صورتونو ده دی او در روان صورت پا منز که فرق راش ناغه فرق پا بسمله سر رازی چه کل بسم الله منز که راشی نو پتا ولگه ده چه آغا تیر شوی صورت ختم شو او بل شروع شو سوای ده یو صورت نه سورة التوبة وداغي خبل زكي بإن شاء الله كالله جون ديو ساتلو نعلت بوزاحت رايشي چه ولد سورة التوبة نمخي بسم الله نشتي وان دا قول دا دير محققين وعلماء دا زرم پا دي مطمئن كي امام احمد امام عبد الله بن المبارك او دا امام ابو حنيفة بشاگردانو كي دا امام محمد امام داود الظاهري ابو بكر الرازي او دغشان امام طبري ابن خزيمة شيخ الاسلام ابن تيمية زيلعي دير محققين علماء داويلي چه بسم الله زان ليو مستقل آيات ته ده سورة سرا ده ده كارنشت كارنشت ان ده سورة كي نشمار لكي و دي بطه يو دليل دوزي کركم چه زلم خم مطمئن شي يو دليل پیدا ده چه ابو هريرة رضي الله عنه ده روایت ته وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويقول إن سورة من القرآن 30 آية فالقرآن كي سورة ديرش آياتنا
شفعت لرجل حتى غفر له دي سورة يوصلي لسفارشك ترديج ألا أغسره مافك وهي سورة أو غدا سورة تبارك الذي بيده الملك دليل زمان دادي چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسم الله ونبي كچرت دا بسم الله دي سورة آياته نبي أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وهي سورة بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك دوهم دليل دا ابو هريرة رضي الله عنه روایت ته پرون منخ تفصيلا ذكر کو او باغي کی دي چه الله وي پیغمبر وي الله وي چه قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ما دا سورة فاتحة دا بنده وزما بمنس کی نما کرده دا فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين وكل شيء بندوي الحمد لله رب العالمين قل بسم الله نشورو ونكر كشرت بسم الله دي سورة آيات بسم الله نشورو كور أو ديكو سردامي هذا كي بسم الله دي سورة فاتحة آيات ندي بعض علماء ويداد دي سورة فاتحة آيات تي سورة فاتحة سو آيات ده فروم من ذكر كده هو آيات مشهور قول داري چه بسم الله ده سورة فاتحة آيات نده نو چه بسم الله ده سورة فاتحة آيات نده نو هو آياتون بسنگي اولاني آيات بكم زي ختمي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم دريم مالك يوم الدين دريم اهدنا الصراط المستقيم سلورم إياك نعبد وإياك نستعين سلورم اهدنا الصراط المستقيم بينزم صراط الذين أنعمت عليهم داش بقم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دوام كم علماء تشويتشينا دا بسم الله دا سورة فاتحة آيات وزيك بعض مصحفون كي بتاو سريج خكاري نيشي قد ورد بكي ناشي بعض مصحفون كي و آيات دا سورة فاتحة دا خو بسم الله آيات شماري نو چه بسم الله آيات شنو بيا بسنگ و آياتوني نو بسم الله يو آيات الحمد لله رب العالمين دوا الرحمن الرحيم دري مالك يوم الدين سلورم إياك نعبد وإياك نستعين في نزم اهدنا الصراط المستقيم شبقم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا طول يو آيات مدوم شو أو سوق بسم الله ده سورة فاتحة سر نشماري نغوي صراط الذين أنعمت عليهم بدي زمن آيات بوركي هو شو بدي كمان نراجع قول لاري بسم الله ده زان لمستقل آيات تي ها فيوزي كي بسم الله ده سورة آيات دي كم زي كي سورة النمل كي إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ده هو وزيه أخو ده سورة بمنز كي ده آيات راغ عليه ألت ده سورة بمنز كي بسم الله ده خط تذكرة ده كم خط سليمان عليه السلام لكله ونور ده سورتونو باولا كي جرى بسم الله رازي ده ده روان سورة آيات نده ده زان لمستقل آيات ته ده دي ده پار ده چه ده آيات ده سورتونو بمنس كي فرق راشي بلکه ده عبدالله بن عباس رضي الله عنه ما روايت ته خوازها وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم با ده آغا وقت پوری ده خبر نپی جنده چه سورت ختم شوه ده کنده ترده چه بسم الله الرحمن الرحيم بنازل شوه نو چې کله به بسم الله نازله شوه نو پیغمبر ته پته ولګېده چې دا اوس بل سورت شروع شو نو دا د بسم الله فایده ده او ډېره برکتي کلمه ده دا بسم الله بعضې روایتونو کې داسې هم راځي اګر که سند یې داسې مضبوط نه دی چې هر هغه کار چې بغیر د بسم الله نه شروع شي فهو ابتر هغه کار الله نه پوره کوي یا برکت پکې نه اچي هر کار چې شروع کړي د الله په نوم یې شروع کوو الله پکې برکت اچي د دې بسم الله مطلب هم دا دی یعنی اوس ته قرآن شروع کړي که نه دلته ته بیا شو بسم الله الرحمن الرحیم په امداد د نوم د الله شروع کوم ولې په امداد د نوم د الله چې دلته خپله کمزورتیا راښکاره کړي چې یاله ستا د طرف نه پکې امداد نه او تا پکې برکت نه یې اچولی زه دا قرآن نشم ویلی څه په دې قرآن نشم پوه دي او صرف د قرآن تلاوت نه لکه ډېرو ځایونو کې په شریعت کې دي ځایونه راغلي چې هلته بسم الله وایي لکه اودس چې کوي په اوله کې بسم الله وایي چې خوراک کوي بسم الله به وایي
ساروي چاله لي بسم الله بوي درشان د کوروالي پټين کې کوم دعا راغلي دغه په ول کې بسم الله ده او نور د شي زينه دي خو عام د قانونيات کې چې هر کار چې د الله په نوم شروع کړي نو بای کې بسې بای کې به خير او برکت او د بسم الله من وایو دي لپاره چې الله تعجزيره کار کوي چې الله بغیر ستاسو مرستې نه موږ دا کار نشو کولای نو چې کله ته الله تعجزيره کار کوي او خپل عجزي الله ته بیان کړي او دا غنه ته خیر او برکت وغواړي نو ستاسو په کار کې به څنګه خیر او برکت نه وي او دا د عربو ډېر ښه عادت دی چې دوی کوم کار کوي نو بسم الله وایي او الحمد لله وما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله بس الفاظ دي بيقول خلاصي ادتي زمن دي خلقو وسن سيز دكو ودي كه سو خبكي گه سو خبكي خود نيجدي وقت پوري زمن پختانه د دي ډير ټکو نه خبر نو چله ده بكشتي لك الحمد لله ما شاء الله السلام عليكم دين ودو سو پوري بگه باز نه خبر تبو ته السلام علیکم او په خیر علی نو بس خلک خود دی دین نه خبر شو زکه ته پته ولګی دا بس د مسافرو کې د عربو سره دا وی دا ګډون چې کله راغی نو وی تر دې ټکو د الفاظ پته ولګی دا د معمولی الفاظ مګنی د دې ډیر لوی اثری الحمدلله ویل سبحان الله ما شاء الله الله اکبر او دغه شان بسم الله پیغمبر باندې درود ویل نو دا شریعت مونږ ته خوري خو د عربو د عجمو نه ښه تطبیق کړي دي عربو د عجمو نه ښه تطبیق کړي دي په دې کې عجم د عربو نه شاته دي او بس خو به هغه ویني چې هغه د یو کار کولو په وخت کې یا د یو مصیبت په وخت کې چې کله بهسه مصیبت راشي نو کنځلي وکړي یا د تکبر خبرې وکړي په دغه کار کې به څه برکت راشي او څه بهږې خیر راشي یو سړی یو کار شروع کوي او سینه ټپوي دا زموږ کار دی او یو سړی کار شروع کوي هغه وایي بسم الله یا الله شروع کوم په امداد د نوم ستا څومره برکت وي په دغه کار کې او ځکه یو حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی چې یو صحابي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په سورلۍ باندې ناست و نو دی سورلی تیندکو خوړو دی صحابی وی تعیس الشیطان شیطان دی زلیلش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی دی سی مو آیا تا چی کل دی سی وینو شیطان تزان دیر غٹ خکاری شی ویو گورا من خپل طاقت استعمال کو اگر طاقت پا دبان دی اثرو کو وی اذا قلت بسم اللہ کدی ټیم کتاب بسم الله ویلې وې تصاغرا نو شیطان به وړوکی شی وې حتی یصیر مثل الذباب وړوکی شی به وې او مچ په شان شی به وې ذلیله شی به وې معنی دا نو بسم الله کې ډیر لوی برکت دی ډیر لوی برکت دی نو څنګه به دا بسم الله بیا نه ویلې کیږي دیو عظیم کتاب په ابتدا کې چې د الله طرف نه توفیق نه نو په دې کتاب باندې پوهېده دا اساسان کار خو نه دی ټول د الله په توفیق سره کېږي چې الله توفیق نه یې درکړی ته دې ته کېناستی نه شي چې الله توفیق نه یې درکړی ته دې له قرباني نه شي ورکولی چې الله توفیق نه یې درکړی ته یادولی نه شي ته یې بیانولی نه شي ته یې وضاحت نه شي کولی هېڅ هم نه شي کولی نو ټول رحم او کرم دا رب دی چې موږ له توفیق را کړی دی نو ته به په شروع کې دوه کاره دي وکړو څومره ښایسته کارونه یو دې په الله پورې پناه ونیو د څه نه د شیطان نه نو دغه دروازې دې بنده کړه شیطان به اوس تانه تنګوي نو دویم کار دې بیا ده وکړو د الله نه دې مرسته وغوښته او د الله نه دې برکت وغوښتو چې یا الله زما په دې تلاوت کې په دې تفسیر کې په دې قرت کې یا الله په دې کې برکت واچوه او دا ځکه موږ په دې وایو چې بسم الله دلته یو خبره محذوفه د علماوي یعنی دلته پټه شوې ده
اغه به ته دغه کار مناسب لګې لکه شروکم په امداد د نوم د الله نو شروع ته د څه کې خبره دلته نه دی ذکر شوې بیا چې کومه خبره ده هغه مناسب ذکر کړه که ته مخکې ذکر کوې که وروسته ذکر کوې دواړه صحیح دي په لغت د عربۍ کې نو شروکم په امداد د نوم د الله د تلاوت د تلاوت ته هغه خبره چې حذف شوې ده او پټه وه هغه څه وه تلاوت ښه ډوډۍ خورې بسم الله شروع کوم په امداد د نوم د الله د روټۍ د خوراک یا مخکې که ته روټۍ خورم په امداد د نوم د الله او بیا داسې ځه اوبه څکې بسم الله په امداد د نوم د الله شروع کوم د اوبو د څکلو کتاب لیکې بسم الله په امداد د نوم د الله شروع کوم د کتاب د لیکلو نو هغه دغه کار مناسب بیا ورسره ته هغه خبره لګولی شي ښه دلته دا فایده یاده کوي داسې یو فایده به ته ذکر کړو د علماو په دې کې اختلاف ته چې کله جهري مونځ ته کې لکه جهري مونځ کې فاتحه به ته په زوره وي امام یې په زوره وي او که ځان له مونځ کې او وخت د داسې مانځه دی چې جهري دا هم بله فایده یاده کوي د ډېرو مسلمانانو ته پته نشته چې کله ځان له مونځ کې که نه ځان له نو بیا به هم دې ته ګوري چې دا مونځ جهري دی که سري دی که جهري دی نو جهري به یې کوي ځان له دې نه ډېر خلک نه دي خبر ګوري لکه اوس ته ماسپښتن لمونځ کوې ځان له یوازې په یو صحرا کې یو قاسم شاته خو عیسوک نه شي امامتي خو نه ده دا جهري خو دې لپاره نه شي دا امامتي ده ته به دلته مونځ کې جهري به یې کوي ماسپښین مونځ یوازې کې سري به یې کوي نو کله چې موږ جهري مونځ کوو شروع دې ځنه وکړو الحمدلله رب العالمین اختلاف د علماو دی چې بسم الله به ورسره په جهر سره وي که په پټه به یې وي نو جمهور العلماء دا وایي اکثر علما وایي دا به په پټه ویلی کېږي او راجح قول هم دا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او صحابه کرامو نه ثابت دي چې هغوی جهرن ویلې ده خو کله ناکله اکثر طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده که ده په پټه ویلې بلکې په پټه ویلې ده خو بعض آثار داسې دي چې راګنې زفکاري سلف دا عملو چې هغوی جهر نوم ویلې ده نو کله ناکله که سړی بسم الله په جهر سره ووایي نو دا څه غلطه طریقه نه ده قامېشوالی به بینه کي سوای د امام شافعي رحمه الله نه چې د هغه دا قول دی بسم الله به په جهر سره وایي ځکه تاسو به لیدلي کله چې دا مصریان دویمه جمع ورکوي نو دوی اوس اکثر د بسم الله په جهر سره وایي ځکه چې هلته دوی د امام شافعي رحمه الله په مذهب باندې او د هغې یو وجه دا ده چې امام شافعي د بسم الله د سوره فاتحې نه شماري نو چې د سوره فاتحې نه شماري نو چې ته سوره فاتحه ټوله په جهر سره وایي نو بسم الله به څنګه پرېږدي یا خو بسم الله به ورسره هم په جهر وي الغرض کله ناکله که سړی جهرن بسم الله ووایي نو څه حرج پکې نشتي خو همیشوالی به پې نه کوي اکثر به په پټه وي او همدا مذهب دی د خلفای اربعه ابو بکر عمر علی عثمان رضی الله عنهم او نور صحابه کرام او د امام ابو حنیفه دا مذهب دی د امام احمد بن حنبل مذهب دی د امام ثوری او د دوی دا خبره مضبوطه ده والعلم عند الله ها بسم الله شروع کوم په امداد د نوم د الله الله دا دومره خوندور ټکی دی کنه سبحان الله چې د دې په باره کې څومره خبرې کوي کنه لکه څنګه چې الله ویلي سورة لقمان کې که دا ټول دریابونه صحیح شي او دا ونې ټول په دنیا کې چې دا قلمونه شي نو بیا به ما خبرې پوره نه شي او دې ته ویل کېږي لفظ الجلاله الله ته څه ویل کېږي لفظ الجلاله او دا په قرآن کې د بعضو علماو د شمار مطابق 2609 پیری راغلی دی 2609 2697 2697 2690 الله دا علم دی په رب باندې یعنی دا الله هغه نوم دی
دد الله اغا نم دي چې تد الله د پاره کم صفاتون ثابتين دي لوم نه به ثابتين دد الله اغا نم دي لکه اوس ته الله رحمان دي نو ذکر کوي به کوم نوم الله تو ول رحمان نوم ثابتين خو د الله دا نوم نه دی الله دا په الله باندې عالم دی یعنی ته چې څه ثابتين دا نوم به پکې ذکر کوي الله رحمان دي الله رحيم دي الله دا کار کوي الله دا کار نه کوي نو ته به ذکر کوي الله لفظ الجلاله او ځکه بعض علماو تحقیق دا دی چې اسم اعظم د الله هغه نوم چې هغه یاد کړی شي او په هغې سره دې څه وغوښتو الله یې درکوي هغه دا نوم دی د الله الله اوس ګوره سورة الحشر کې الله خپل بعض نومونه ذکر کړي دي نو هغه یې څه ثابت کړي دي دا نوم یې ذکر کړی الله هو الله هغه الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر نو ندق نوم دي چه بيا دا دي نوم دا پارا دا طول صفات اغا ثابتي گي نو ديتا ولكي گي الاسم الأعظم دا بعض علماء دا تحقيق مطابق لفظ الجلالة الله او الله دا دي كمعنى دا برتدا يعني معبود الها بندگي شوي ده يا بعض علماء الها ناغسته شوي نو معبود الله معنى دا معبود اغا ذات چه داغا بندگي كي دا اللام ذات تسن چه داغا دا شان سرا خاي او نوم بدا ده الله او بيد الله دا هر نوم كي بيدن ډیری خبرې پرتې دي صفات بیانیږي او وضاحتونه کېږي موږ به تفصیل له نه ځو او په دې باندې الحمدلله زما یو اوږده سلسله د درسونو د الله ښایسته نومونه چې ذهن کې م راځي چې کړی م د سلسله تپوس نور نه کوم خو صرف دومره م ذهن کې چې موږ دا یو پیر د سلسله ختمه کړې ده ما قلت من ده هر نوم تفصيل ذكر كري او دلت اوس لك لفظ جلالة باني قلت يو گنت خبر شو يو گنت خبر دلت شروع كما خوزا من هر سباتي شو نو الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ديك دو قسم ترجمه وشو كما عم مهربان او قاسم مهربان زياد مهربان وميشه رحم كونك بارك الله فيك الرحمن الرحيم ده دوانا ده الله نمونه دي او ده مشتق دي ده رحمتنا يعني الله اغا ذات تي چه اغا ده رحمت صفت لري رحم كونك دي الرحمن الرحيم خدا رحمن چه ده كنا الرحمن فدي كي مبالغة ده دير رحم كونك سؤال ده دي دو سؤال اي دلت چه پا دي دو كي فرق سنه الرحمن الرحيم كتو عام مهربانا خاص مهربانا يا دير رحم كونك هميشة رحم كونك خو دوانو نمونو ندا خبره قسته كي چه الله صفت لري ده سر ده رحمت او الله رحيم نقول اذا دوان نمول انت يوزرالو او بيا بدي دوانو كي فرق سدن ويات كا فرق بعض علماء دا فرق ذكر كده دي ورحمن معنى دا چه رحم كون كي پاس مانون والا باندي او رحيم يعني رحم كون كي پاس مكة والا باندي چا داوي لدي الرحمن رحم كون كي دي وطول مخلوقاتو باندي الرحيم خاص رحم كون كيدي بمؤمنان وباتي واكثر علماء ده فرق ذكر كده يعني الرحمن سمعنا ده عام مهربان بكافر مهربان وزناور بساروي ببيري بهرجة رحيم ده بمؤمنان وباتي وده بآخرت كي خاص دليل بدي بندي والا
لكن القرآن كان لا سوي الرحمن على العرش استوى. رحمن بعرش دباسه، رحمن ذات بعرش دباسه، الله بعرش دباسه. نقول بل نموني الرحيم على العرش استوى، يا الكريم على العرش استوى، الرحمن على العرش استوى. يعني كم رب جب عرش دباسة دي وبدي طول مخلوقاته دباسة دي أغب بدي طول مخلوقاته مهربانة دي بدي طول مهربانة. يعني كافر دا الله دا مهربانينا بيزار كديش كافر بين الله سي مهرباني صرف رزق ولا وركي رزق صحت دنيا بچي نو دير دي سينما تونيجي مهربانه به اول دا مهرباني نه دا چې دا پیغمبران را لېږلي دي دا کتابونه را لېږلي دا خو کافر باندې مهرباني ده چې دی بچ شي د څه نه بچ شي د جهنم الرحیم خاص مهربانه په مؤمنانو باندې وکان بالمؤمنین رحیما او الله دی په مؤمنانو باندې رحم کوونکی دا مشهور فرق دی او اکثر علما یې ذکر کوي یو بل فرق دی بعض علماء ذکر کوي او دا هم ډیر یعنی په زړه باندې اثر کوي هغه دا چې الرحمن معنی ده چې ډیر رحم کوونکی ځکه چې رحمان کې مبالغه ده الرحیم همیشه رحم کوونکی دی او ځکه د دې دویم سوال جواب واله که څوک دا وایي چې دا دواړه نومونه الله ولې یو ځای ذکر کړي دي نو جواب یې دا دی که چېرته یو سړی الرحمن واوري چې الله رحم کوونکی دی بیا ویریږي چې دا رحمت د الله به ختم شي او پری به شي الله وی الرحیم نه نه د هغه رحمت همیشه دی نو الله ډیر مهربانه دی او همیشه مهربانه دی الرحمن معنی څه ده ډیر مهربانه ډیر رحم کوونکی الرحیم همیشه رحم کوونکی او دار تو ما تفصيل لبقي نزم وده كم وقتنا چه تبعدا شوه او ده وصف پوره ده مرگ پوره او بيا ده مرگنا بعد پا دي يوه يوه لحظة كي پا يو يو سيكن كي تد الله رحمت تا محتاج او پا منگ بانده پا يو يو سيكن كي ده الله رحمت تا که وسیر تیاد کم نولا سلسلہ نخط بھی فی الحال چی دا اللہ پتا بانی کم رحم دے اسلام در نصیب کرے سی عقیدہ دا توحید دا پیغمبر تابی داری دا دین ازدکڑا دا اللہ پا کلام بانی پوئی دا روغ صحت دا شرک نساتلے دا بدعات و خرافات نساتلے بازو لبگی خزی ورکڑی دی بازو لئے بچی ورکڑی دی نور نعمتونا چی کم تا مزدوری کیا تا رزق ملاوی گی ستا لئے عزت تر کڑے دی تے پا پردکی ساتھ لئے ستا بچی کامیاب کڑی دی ستا خزی لئے روغ صحت ورکڑے دی ستا مور پلار لئے روغ صحت ورکڑے او بیازی دی سی نختمی گی لیسل سی دا صرف پا دی سکنڈ کی رہتا ہے دا صرف پا دی سکنڈ کی جنا خبر پا گروانا نو کم ٹیم دے چھے سڑے با دوو چھے زدہ اللہ در رحمت نبے پرواشو یہ ٹیم خوب ہے سبحان اللہ ٹول دا ویوینا نا دا اللہ نبے سوک بے پرواش واجیب دا دے چھے کم رب چھے یعنی پا منگ بانے دا بیشمار رحمتون را وری کنا کم رب چھے دا بیشمار رحمتون را وری دا غصر دا باز دشمنی کے و نافرمانی کے لیکن دے با دیو انسان دیو مخلوق خبر اوری دا اللہ فنا فرمانی کہ او دا غمل گرتیا بکی حالانکہ دا غم پتہ بانی اس احسان نہیں خود دا خبر اوری پا مقابلہ دا آغا چاکی چی آغا پتہ بندی پا ہر لحظ کی احسان کئی دا اس عجیب ذہن دے او دا اللہ رحمت سب ناشنا رحمت تے دا اللہ حدیث کی دا رضی صحیح بخاری کی پنور و کتابونو کشتی چی اللہ یو کتاب لکلے پا دیکھ تقدیر دے دے طول مخلوق کتب کتابا و هو عنده فوق العرش
او كتاب ده الله سرده ده عرش بخواكي اغا كتاب كي دادي سبحان الله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بگی دا خبر ذکر کرده کتاب کی خودیر سید خواه کتاب کی ہو خبر اللہ دالی کرده چی زمان رحمت غالب دے زمان پا غزب باندی خواه کتاب کی ہو خبر داده یو بل حدیث تے بھائی کی داری چا اللہ سبحانه وتعالی دا رحمت سل اسی پیدا کرده یو اسی تیری دنیا ترا کو ذکر ده او دغه یو ایسه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې دا مور چې د بچی سره محبت کوي دا ساروی چې د خپل بچی سره محبت کوي او د دې ملګرو په منځ کې محبت او د رشتہ دارانو په منځ کې محبت دا څومره محبتونه چې تاسو په دنیا کې نه دا یو برخه ده دا یو کوم سل برخه الله ساتلی قیامت په ورځ به رحمیږي په دې بندگانو باندې نو دا الله ناشنا رحم دی الله دیر رحم کون کے دے او ہمیشہ رحم کون کے دے او اللہ عام مہربانم دے او خاص مہربانم دے بل فائدہ الرحمن داد اللہ آغنم دے چی پا اللہ پوری خاص دے الرحمن داد اللہ آغنم دے چی پا اللہ پوری سدے پا اللہ پوری خاص دے يعني مخلوق زال دا نوم نشي يا خوتي قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن الله كتاسو الله رابلي وكرحمن رابلي دا رحمن دا الله خاص نوم دي او ايش هذا بار دا نوم يا خوتي مناسب دي ونشا يا خوتي ها مسيلمة الكذاب زال يا خوتي انت بسوي لك يدو رحمن اليمامة رب العالمين وتد زلت داس جامعه ورواجه ولیکن چه ده قیامت پوری آغا یادیگی پا مسیلمت الكذاب باندی لیکن چه آغا ده جرعت کرو چه ده رحمان نمی زان لیا خو ده اللہ پی ده زلت راوست نو رحمان نم ده ده اللہ خاص ونده بعض نمونه گو ردی سیری چه ده ده اللہ نلو بلسوک نشی خو ده لك الله الرحمن الخالق الرازق الجبار المتكبر او نور ديس خبازا غادي تي اغا تي ومخلوق دبارم يخوديش لك الله بخبل دا پیغمبر ببارك لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنيتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حالا که در رؤوف و رحیم در اللہ نوم دی نو در رحمت یو صفت تی چی در اللہم دی او در پا مخلوق کم که دیش ہاں و در ایده ساتی چی در اللہ در رحمت صفت در زان لده سن چی اللہ در شام پوری خواهی او در مخلوق اگا اگا زان لده نو توس در جر پلانی در رحیم دی اس خبران او پلانی در کریم دی دا اللہ نموم دے او بید اللہ کرم او دا مخلوق کرم یو شان دے نا دے الغرز سی دا باز نمونہ اللہ پوری سی دی خاص دی او باز دی سی دی چاگا مخلوق لهم مخلوق دا پارے تا بیانا ولیشی دا پختانے چا اکثر دا بلکہ مولیان مولیان چی کل دا عبد الرحمن یو صوفی شاعر تیر شوی دا مخی او خا اشعاری مشتی او بعض اشعارو کے خطا شوئے دے چکہ جی سوک دیسی نیشتی چی حرق خبری دا غصہ ہی دا اللہ نالاوا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثون نالاوا نو دتر اگر زن تم رحمان ہوئے دا بعض دا عوام کو توی کو بعض ملیانو تم رحمان ہوئے رحمان بابا دا غلط تے دا نوم عبد الرحمن بہت ہوئے لیکن چی دا رحمان دا اللہ خاص نم دے دا مخلوق دا پارتنی شیعہ خود دے خواہ الحمد للہ رب العالمین
طول ده كمال صفتنا خاص الله لردي چی پالون کے دا طول عالم دے الحمدللہ طول دا کمال صفتنا خاص اللہ لردی رب العالمین چی پالون کے دا طول عالم دے الحمدللہ الحمد كور شروع دا حمد نوشو دا اللہ حمد بینی طول دا کمال صفتنا للہ خاص دا اللہ دا پارج لن تعریف دا حمد دا دا جرا حمد ستا ہوئی علماء دیر تعریفونا کڑی دا خو اگر آسان پا کی دا دی خیست سنا بینول دا تعظیم دا لاسا دا چا خیست سنا بینول دا تعظیم دلاسا کسا نعمتی دا بانی کڑی او کنا یادا کئی کسا نعمتی دا بانی کڑی او کنا لگا دا بتاوستے و فائدہ ذکر کو لکاو سے سڑاوی الحمدللہ یووی الشکر للہ خیالم دے کنا تو زمان سے لیکو دے الحمدللہ الشکر للہ نو پا دی دوانو کی بس فرقی یو حمد و یو شکر ہوئی عام خلکا در تکی چریگی چا الحمدللہ مطلب در شکر ادا کو یاد کئی دا خبر چا حمد سنا بینول خیست صفات تا چا بینول لازم نرے چی دا با دا احسان پا مقابلہ کی لگا طلب یو مثال در کم لکو سیو سڑے دا ہوئی دیو کس صفت کی چی دیر دیر تکڑ شاہ سوار دی او خیست صفات والا بینی او دی دی سی دی او دی دا دوست داگر حمد بینی حمد خیست صفات و بینولو تو ہوئی دی خد دی شاہ سوار دی دس رسی خکڑی نی دی کری خا او چی کل دی دا ہوئی چیز یعنی دا پلانی صفت بینا دیر سخی دے وقت دا دے وقت دیسی دلے قرزور کردے دا دا فرق دے پا شکر و پا حمد یعنی شکر کی تدے اسلی خیست صفات بینا ولی تاثر احسان کردے حمد کی لازم نہیں تاثر احسان کردے دا فرق یاد کی دا فرق دے پا الحمد او شکر کی نو الحمدللہ طول دا کمال صفتونا خاص اللہ لرد گروس حمد دا مخلوق کولیشی کنیشی کولیشی نا نا تعظیم پا تعظیم مطلب قدر تچی دے مخلوق صفت کے دا قدر پنیت نیشی کولی فرق سدے دا اللہ حمد بین اولو دا مخلوق دا دی ترجمہ کو ما توکا الحمدللہ دی سی ترجمہ دا الحمدللہ ما سی ترجمہ اکڑا ما دی سی ترجمہ ندکڑی ما دی سی ترجمہ ندکڑی نا طول دا کمال صفتنا تاوشو توجہ زمان طرف تنیشتی گی تاوشو توجہ جواب دائی گی پروت تی طول دا کمال صفتو دا مخلوق دا پارا کی دینشی چی طول دا کمال صفتو نہیں دا غب چیتا یو صفت نم دا کمال یو صفت نم با دا کمالی خود دیسی کو نیشی کہہ دے چی منگ داوی چی دا پلانے طول دا کمال دا صفتو نو نڈک دی نا پا انسان کی دیری عیبون دی کمزور دی گناونا بچی کی گی نور سے نور سے فرق دارے چی دیسی تنیشی ویلے چی دے او مخلوق دے پارا طول دے کمال صفتنے دی الحمدللہ طول دے کمال صفتنے چا دے پارا دی دا اللہ دے پارا دی دیسی کی بلا فائدہ یادہ کئی اصل کی دیسی کی دا خبر پٹا دا قولو قولو یعنی وائی اللہ منتگو رہے
یو قسمه امر کی خدا خبر بگی پټه دای چی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دلتا بگی دلتا که پڑتے قولوا الحمد لله رب العالمين تاسو ومخد الله حمد بینوئی بلا فائد دادا دلیل لے پدی بانی چی دا اللہ دا دیر خوخد چی سوق دا غا حمد بین کی ذکر دا قرآن ابتداد دیزی نوکڑا او حدیث کی رازی چی یو کس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد را گلے او امام احمد دا حدیث روڑا دا کس نمو الاسود ابن سریع اغوی وی یا رسول اللہ ما باز شیرون لکلی دی او جوڑ کری می دی پاگی کی حمیدتو بیها ربی دا پل رب حمدون می پکی بین کری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیجی اما ان ربک یحب الحمد و یا دکوی دا خبر چستا رب گوری دا دیر خوخی چی سوک دا حمد بین کی او امام نسائیم دا روایت راولی دی نو دا اللہ دا دیر خوخی دا چی سوک دا حمد بین کی او ذکر روایت کی دیس رازی چی عمر بن خطاب پی و مجلس کی ناسو نو علی بن ابی طالب تے ہوئی وی لا الہ الا اللہ و سبحان اللہ واللہ اکبر دا خو منگ پیجن فما الحمد للہ دی الحمد للہ وزاحت رتو کدا عمر بن خطاب تا پوس کے چانا علی بن ابی طالب نو پرید وانو کی غور سوک دی عمر رضی اللہ دا بلا فائدہ منزمز کی بات فائدی ذکر کھو چی کل دیسم کی گی چی غورا دا آغا چانا علم ازدکی چی دا دن غورا نائی او زمان دی بختانو کی چی باز دم چی گیر پری دی او یا پا تبلیغ کی او گش دو والا گئی کنے دے با دا چاپلا راٹنگ کی بیا او یا چی چرت دے او شیخ در سنو ووری یا سبحان اللہ او بلا خبرا یا چرت دے او شیخ دا موبیل نمبر ورسرائی دیم نراٹنگ کی بیا وی ما تا پلانی شیخ سے پورٹ سب کہ السلام علیکم رلی دیر دیزے پی جنما اگوی دلی بازو مولیانو سر رابی چی دیو فتربم نخکاری نبا داگا کی پا درسنو کی نبا بینو سالم ابتیان دی لیکن علم دی کم ذکر دی پلانی شیخ سے ما تا پورٹ سب پانیوی جا السلام علیکم یعنی معنی دا چیزم داگا دا لیولیم زکی چی شیخ را تا سلام رلی خوزا بسو کیا مکن نچیزی داگه دا لیول شونو بیا با درسونو که ناسی تیسی صورت تی مای او پیر پاکستان کی و علیم تا دا خبر کڑی مو یو عامی کس سره پا تیلیپون رابیتی کول رابیتا کول زمان خواه که ناسو نو دیر غٹ سیپتی داگه او کو نجی تاسو دیسی و نجی تاسو دیسی و تاسو که اللہ دیر خیر چول و تاسو دیسی و تاسو نو ماو تا ای مای علا رس لک پارا شیخ سمجھے لگے گزارے کے دکھڑے وقت وی نا دی کسی چلو میں چل داو چی دگا مبتی سے بوس رٹنگی گی نا اکا سیپت نیم تو اوکی دید پارا چی جذبے دیر شی شوق دیر شی سیدہ کو بس تلی کیا اگر تو اتاسو دیر شی اتاسو میں دا تکم صفات چیتا بہر کلی جی بدک کی دا بدی شیخانو کی میں مشت اکم چیتا بدک وروان چاو میں لگے گزارا نو چی دا شیخانو سرے رابی تھی یا پا گش مشک ہو گرزی رہو گرزی او یا دا اردو یا دودری کتابون ہو سر بطاق چکی پرا تھی آہا دے با بیا تراتین کی او دا تبو اچراش مسئلہ تا ازدک اس علی بن ابی طالب دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما نا غور خونہ دی عمر غور دے دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اگو تیدا الحمدللہ سب یعنی اس الحمدللہ بنا اگر پو دے عمر بن خطاب اس عام مانا کو تمعلوم ہے یعنی سر رازونا سر خاص خبری رہتا دی بارے کے بین کہنو علی بن ابی طالب ہوتی ہے ہوئی کلمت احبہ اللہ تعالی لنفسی دا الحمدللہ یو دیسی جملہ دا کنا یو دیسی کلمہ دا چی اللہ دا زان دا پارا خوخا کڑی دا وَرَضِيَهَا لِنَفْسِهِ او پا دی دزان دا پارا پا دی رازی دی چی خلقی ہوئی داغ دا پارا وَأَحَبَّ أَن تُقَال او اللہ دا خوخی چی دا حمد دی پا مخوئی لیش نو اللہ دا خوخی
سمر جتاسو الله حمد نواي ندمر الله استاسو أجر ديري سمر جي محمد واي نطول ده كمال صفتنا الله لا ثابت طول ده كمال صفتنا يعني يو صفتهم باتنا شو الحمد لله أو زكا علماء وي فدي الحمد كي ألف لام تشيلي ده استغراق ده بارا ده استغراق معنى سدا يعني دخو صفاتو تشي سمر أجناستي أو سمر خصفاتي أغا طول دي بكرا وسط يو صفتهم باتنا شو سمر خصفات تشيلي أغا ده الله ده بارا ده زكا قورا ومشهور أذكارو كده دي سبحان الله والحمد لله الحمد لله كي تادا كمال صفتنا طول ثابت كو بچه دا پارا الله دا پارا سبحان الله كي ديسي چلو كو دا نقصان صفات تي طول دا الله ننفي كو نو پدي دو اذكارو كي هر سر جمشو الحمد لله سمر خصفات چلی دا كمال طول دا الله دا پارا سبحان الله الله پاک تي دا هر عيب او نقصان یو بلا فائدوم ذکر کرده و بابا خبر رو بدهشی زمان گوره زیچی تاو سرل تناسی مصیب تفسیر پا درس کنه هر درس که دیرو زینو که مدار زده تخنیی جدلت دا بیان که دلت دا بیان که دلت دا خو وقت مختصری او هر خبر چی کهنو بیا خبر دیر رو بدهی الحمدللہ رب العالمین رب رب گوره دا الرب دا دا اللہ نم دے مالک تا ہوئی رب چاہتا ہوئی مالک تا متصرف تا متصرف سمانہ دا تصرف کون کے انہر صداقہ پلاس کی تربیت کون کے تربیت کون کے خب لغت کے پاربی کی دا سید تا ہوئی سردار تا او دا نم دا اللہ دا دا اللہ دا پارا دے او کچر تا مخلوق لے ذکر کے نو پا اضافت سرا سنگا لکا عرب ہوئی رب البیت مالک دا کور دیو انسان باورا کی تری شنی شنی ولی چی دا رب دے نا دا سب دا اللہ دا پارا دے اللہ دے الرب لکا دگا چی ہوئی دا ابو طالب عبد المطلب عبد المطلب بارک اللہ انا رب الابل زدو خانو سيما مالكيا نو عرب داوي رب الإبل رب البيت دا تويليش رب خو دا سرب دي أبو سر زكر كي يعني مالك دا سر خو مطلق دي سخو نيشي ويليش دا پلاني رب دي دي سويليش نيشي ويليش اللہ دي الرب مالك دي متصرف دي باچا دي تدبیر دا اغا پلاس کی دے نظام دا اغا پلاس کی دے او اغا تربیت کون کی دے الرب معنی او داری چا اللہ سکی تربیت کی دا بعض علماء اولا دا رائی دا وی دا اسم عظم دے الرب خود دی دا پار با دی سی کارو کی چی اغا ما چی کم درسون کڑی دا اللہ خیستن امونا ما تخکاری چی پاولینی که پا دویم درس که ما تفصیلا دا خبر زکر کڑی دا چی دا اللہ اسم اعظم کم یو دے دا التا معلوم کر خواہ اللہ تربیت کردے دی مخلوقات کنا تربیت کون کے سوک دے اللہ دے او دا اللہ سن اشنا تربیت دے جی دی مخلوقی کردے دی تربیت اللہ چی کردے بدو قسم دے یو تربیت پامانہ دے مخلوق پیدائش بیدوی تا دا جون دا تیرول و طریقہ خوا بیدوی تا دا جون تیرول اسانول دا تربیت طول چا کرده دی اللہ اس مچائی تا چا خوولی دی چی تا دی گولونو لزا دی لمزا دیزی لزا دیزی لمزا بیا دل ترازا بیا دا کوا بیا دا کوا دا تربیت طول چا کرده اللہ کرده زماو ستا دا تربیت چا کرده دا جون دا تیرول دا طریقہ اللہ کرده آدم علیہ السلام چی کل را کوش از مکی تا سوات معلوم اس وقت ملو بار پی جندویم نجی را سدی اللہ و تا بید شیزون نمونو ہو طریقے و تا ہو چی آدم تا بجون دیسی تیرے
نو دي انسانانو بيريانو زناو هر شي تربيت كون كان لادي اسي او خبره بتذكر كم يعني دام بير وقدم وزود وقاسر بيو خبر جي ريخ بل رب سرم محبت ديرش او داغا تعظيم ستا سزونه كي ديرش دا الله دا تربيت دي طريقه تا گورا دا ما شوم دا مور بخيطة كي اول نطفه قطره دا بيا وينا بيا دا غوخي چم او بيا دا تا سرمن واچه ولا شوار دوكي و شكل ولا الله ورکو بيا دا ما شوم دنیا تراغي دے اس رو رو لئے گی کہ اللہ گوختے نو دے پیو زیم لوے والے شو کنی شو لوے والے نو لینا دا اس دا اللہ اگر دا تربیت کولو طریقہ دا وہ سوچو کہ ایک چرت یو ماشوم یو کستے پیدا شو ماشوم پیدا شو او دے مثال کے دو کالا عمرے دے او الله د اغزله او ذهن اغه غټکو او د سلوختو کارو د سلیکو سوچو تکو لکه نور بدن اقشان د سلو سګټ شو اراده ذهن عقل د زړه ارمانونه امیدونه اغه د چا امر په شان شو سلوختو کار دا به مناسب نه ځکه چې د ده په بدن کې دا طاقت نشته چې دغه کارونه وکړي کوم چې دی غواړي نو دې ځکه اوس د ده ارمان څه دی چې پی وسکي اسانه ده میلاوېږي ورته چې دی یو ټاپي وخوړې د چینګم وخوړې د ورانې وکړې دی د مور غېږېله لاړې دی اوده شوې دی راپاڅېدې د مناسب دی د جسم سره د ده طاقت کې ده راځي ها غټ بدن دی او عقل او ذهن او دا هر څه وړکې پاتې شو دا نه کیږي او دسې تاسو بیماران به لیدلي دا بعض ماشومانان بیماران یي نو دا ماشوم یي د شپږو کالو د لسو ډاکټران وایي د ده ذهن اوس هم د دوو کالو د ماشوم دی که نه اوس د الله دې تربیت ته ګوره څه ناشنا تربیت کې مناسب وقت کی مناسب کار منگ تا بچو تربیتا والا شوید پوزی لرا وستی او کلنا کلنا عرص گڑ وٹ کی رب العالمین در یہ طول عالم تربیت کے کل یوم ہوا فی شان ہر ورز اللہ پہ یو کار کی دے سورت الرحمن کی تفسیری سنے یعنی ہر وقت اللہ پہ یو کار کی دے سوک مڑ کئی سوک جوندے کئی سوک غریب کئی سوک مالداری سوک پہ خندہ کئی سوک پہ جڑا کئی سوک روغی سوک بیماری او ہر وقت یعنی تری دنیا تو سوچ چکے گا او صرف انسانان کو ندی پیریان دی زناور دی جمادات دی سبحان اللہ سر عظیم و شان رب دی نو تربیت دا اللہ چی دے مخلوق لے کئی سناشنا تربیت دی نو یو تربیت خدا دے جویم روحانی تربیت ام اللہ کئی روحانی تربیت سنگ دے روحانیت پی جنی سے تو نو اغسم تربیت کئی اللہ زمان گا نا نا دیو جی دین طرف تو اللہ زمان سنگ تربیت کئی روحانیت کئی پیغمبران را لی گلی دی کتابون را لی گلی دی علماء ہر وقت را پیدا کری دام اللہ زمان تربیت کئی دا تربیت گر اللہ کئی دا اللہ شکر ادا کوئی کتا تنن مخی تا قرآن پروت تے کنن او تے درس تناسی نو شکر ادا کداغ اللہ ستا دا تربیت تا پارے دا کتاب را لی گلی دی ستا دا تربیت تا پارے بیا پیغمبر را لگلے دی کتاب دا وضاحت تا پارا بیا ستا دا تربیت تا پارے ستا پا جب کی علماء پیدا کری جتا تا بیان کی نو اللہ تربیت تا مخلوق کی روحانی تربیت ولم کرے او پیدا کری دی ایجاد کری دی بیا جوی تا جون دا تیرولو طریقی خوری دا طول تربیتونا اللہ کی رب العالمین العالمین چی پالون کے در طول عالم دے منگے دیسی ترجمہ کو
عالمين ده جمع ده عالم ده او لن تعريف ده ديوالا كل موجود سوى الله ده لانا على وجه السدي دي تعلم ولكيج بيريان انسانان غتي وني زناور ملائك دا طول عالم دي او اللہ دا دوی پالون کیا جی خوز دلتے ہو سوال دا رضی چی عالم کو یو دنو دا عالمین ولی ولی جمع سی شی دا دا خو جمع دا کہ رب جس کو ندی ویچا الحمدللہ رب العالمین ولی دی عالم کو ندی ولی دی دا جمع پہ اعتبار دا دی را وڑی دا چی یو عالم دا پیریانو دے عالم دا انسانانو عالم دا سارو او دیسی پسی بی ازا نو زکی پا دی اعتبار سرے جمع را وڑی دا نور لند دا یاد کی چی دا لان علا وچی صدی دا پا عالم کی رنسی بلا فائدہ العالم دا عربی کی مشتق تے دا علامنا العلامة او علامة ستا ہوئی پا عربی کی نخیتا علامة ستا ہوئی نخیتا نو مطلب دا دے چی دا عالم طول دا نخ دا دی دا چی دا دی یو خالقش دی پوشوی بے منگ طول چی لدہ سمرا ناسیو منگ نخ دا سیو یعنی چی یورپ شدی چی منگ پیدا کردی دلیل پی سدہ و نخ سدہ چی یورپ شدی دا مخلوقات نزک عالم ورتوی لیکی الرحمن الرحیم لدی وزاحت مخی وشو کو ونشو وشو صرف یوں خبر بذکر کو سوال دادے چی الحمدللہ رب العالمین بیوی الرحمن الرحیم طول دے کمال صفتون دے اللہ دے پار دی چی اگر رب دے دے طول عالم یا پالون کے دے طول عالم دے الرحمن الرحیم عام مہربانہ خاص مہربانہ دیر رحم کون کے دے ہمیشہ رحم کون کے دے اولی دا دونو مونہ بدلی پسی رہو منگ سر پر روان در سنو کی وقت نہیں دار جزر وسنے ویم آگے کی زیادہ تفسیلوں توسنی شم بینہ ویم خود عام و رضو چیز ما کم دے تفسیر در سنے آگا وولی بھائی کے منگ اکثر کوشش کو دا فائدہ بینو چی اولی دا اللہ دا نم دلتر آگے اولی دا دین مخ کی دانو ما اولی دین بعد داو نو دلتا فائدہ دا یاد کا کل چی دیسی ویلی شو الحمد للہ رب العالمین چی پالون کے دا ٹول عالم دے پس لکی او قسم یہ رہا سی لگا اللہ نے سڑے سی چی وہی رہی کی پالون کے دا ٹول عالم دے اوگا تا مخامخ کی دی اوگا با تا پوس کی او منگ سمر نافرمانیانی کری سمر گناونم کری دا دید پارا چی دا یہ ردی ختمشی لگا نو تا توی الرحمن الرحیم عام مہربان و خاص رحم کون کے دے دیتو علماء وید ترہیب نباد ترغیب ترہیب یری ورکولو توی نو داگی نبادی ترغیب راوڑو نو تا تلگا یعنی امیدون داتا چینا امید ساتا داگا ربنا او قرآن کی دیر زینو کی دیزی شیوی لکا سورة الحجر کہ اللہ سوئی نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم اے پیغمبر زمادہ بندگان پا دی پوکا چیز سیما بخون کے مہربان ہے وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمِ او دا دینے مخبر کچی گورا زما عذابم دردناک عذاب چی نو جون بسنگ تیرے امید او دا یری پا منسکی دا اللہ نبا یری گیم او دا اللہ نبا امیدونم ساتے صرف دا اللہ نبا امیدون ساتل دا دا گمراہی لارتا صرف دا اللہ نبا یری دا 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 گمراہی لارتا دا دا خوارجو دا تصوف والا مذہب دا او صرف دا اللہ نبا امیدون ساتل دا دا مرجع و مذہب دا اللہ گرے کل سڑے پا معمولی خبر امرانی سی
يبازو تدقى تكيا ده لا غفور رحيم ده لا غفور منو منغ ولا هذا حديث تنزل وريد له جيب عمبر صلى الله عليه وسلم بدو قبرونه تير دو يبدو يبان عذاب ده بغيه بان عذاب بوليو چی ده میچازو ده ساس کنه زن نو ساته ده پا دیم گره اللہ عذاب برکه میچازی کڑی وی داری پی لگی دری اللہ والا عذاب برکه چا اللہ رانی سی کن کلی پا دیم رونی سی ستا سر سا گرنٹی ده اجتابا نرانی سی او دادو مغرد گناو ندی کڑی تی نو اللہ غفور رحیمم ده اب بنی سالو که او زیناکار خزو اگا سپی پا خورو که پروتو خوری سٹلی ده تندی دلاسا او اگه پا موزه که او برا واقستی اگه سپیل ورکل اللہ دا کار دوم را خوک شوازی نا کاره او بخ غفور رحیم ده کلنا کل گره فیو خبر دی او بخ خوست ده پا دی مطمئن که ده اگه سڑه هیچ اگه تا ده یقینی پتی چه اللہ مارا دی خبر دلاسا بخی کنه تاسو که چه تا پتشتی نیشتی نو چی پتر تنیشتی نو از دا اللہ نا امیدونم ساتا و دا اللہ نا یریگم حدیث کلا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے میں جنت کی اوری دو گرزیدو را گرزیدو چی تپوسو شو چی دسنگ را گلے دی نو یو سانگ دوونی یو خاخ دوونی آقا پا دیلار بانی را پریوتے او خلقی تنگول دا آقا سانگ پری کڑی دی جلی خلقو دی تکلیب نمیلوی اللہ جنت دوونی کلا دی سن کی و دا خوز منگ دا پتا نیشی چی کم عمل دا اللہ زمانگ خوخیگا و منگ دا اگی دلاسا بخی دڑا خونی شو لگا ہوئے نو منگ با دا اللہ نیریگو دا اللہ نومیدو نمسل الحمدللہ رب العالمین یہ رز لکی رازی چی پالون که دا طول عالم دے رب دا طول عالم دے معمولی رب خونی چی اغسر ملاقات گھٹا خبر اغت مقام اکی دا گھٹا خبر الرحمن الرحیم نومیدو نتمسل او پ اکتفاؤکو سبابا انشاءاللہ دا مالک یوم الدین نشوروکو بیذن اللہ سبحانہ وتعالی اس کے سکمل گرے دا استعاذین دا الرحمن الرحیم پوری ترجمہ اور رول گواڑی نا اور رولیش پر اچھا شوقی لیز دکول او جذبے گی تا تیاد دی بیوہ فإمداد دا نوم دا اللہ سر الرحمن عام رضا الرحیم و خاسم رضا الحمدللہ رب العالمین طور سفتنا دا کمال خاص اللہ لردی رب العالمین چی رب دا مخلوقات دے الرحمن الرحیم عام رضا و خاسم رضا بارک اللہ حافظ بل شکر خاص اللہ نے رہی چی پالون کے لئے ٹول عالم لے صحیح بل سوک کوئی واجی ڈاڑا کچھ ہی تجھتا چنے ہے آج اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فنا نسم پا اللہ سرا شیطان رتلی شوینا بسم اللہ الرحمن الرحیم شورو کم پا امداد دنم دا اللہ فی عام مہربانا خاص رحم کون کے لئے منگ دی کی ادوے و معنم ذکر کرے ہو اگر سوا آدھا و جدیر مہربانا او ہمیشہ رحم کون ہمیشہ رحم بارک اللہ الحمدللہ رب العالمین طول دا کمال صفتنا خاص اللہ لردی فی پالن کے دا طول عالم دے الرحمن الرحیم چھے دیر رحم کون کے او ہمیشہ رحم کون کے بارک اللہ ہاں بل سوک آواز تیز کر شروع کن پا امداد دنم دا اللہ دبا نہ دبا بسم اللہ کی دبا دیتو دبا دا استعانت تا پارا دا یعنی دا اللہ نمرس تا بوختا یا دا برکت تا پارا نو سنگا شروع کن پا امداد دنم دا اللہ یا شروع کن پا برکت دنم دا اللہ
نو دي سبب الترجمة ډیر مناسب لکه دغه د دې با هغه تذکره پکې وشي. بارك الله فيك. صحيح. چې رب د مخلوقاتو لدې ترجمه وکړه رب دې بیا ووي پالونکې. ته ووایه لږ ووایه. دا دغه مات کې دا امداد دنوم د الله. طول د کمال. بل شو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله خاص امداد دنوم د الله شروق الرحمن بارك الله فيكم. ما پرون ته سداوی چې استاد ته ترجمه اورول او د استاد نه اوریده د دوه جدا یو ده خبرې دي او دا د شرف او د عزت موقع چې یو دا چې ما د استاد نه سبق ویل یو دا چې ما ورولې د استاد اورېدلې دی د دواړو کې فرق دی. یعنې دا که هغه تفسیر والا علما دي یا که هغه محدثین دي هغو ټولو به دا یو غټه خبره ګڼله وایي موږ وي استاد ناست وو خبره به یې کوله وایي ما دا خبره کوله او پلانې استاد وو. دا د عزت خبره بل دا چې دا خبره درته یقیني کوم او صحیح کوم ځکه چې پاټیم څوک وو استاذ وو د دې لپاره به دا خبره کوم. نو دا کوم ملګري چې هسې یېرېږي داسې څه غټ کار نه ته څه څه کارونه د دنیا لپاره تاسو نه کوئ او دا چې شروع کړي نو الله به ته اسان کړي. الله دې موږ پوه کړي سبب انشاءالله شروع کوو د مالک یوم الدین نه. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.